موږ تاسو چې کله المنز پیلو هر المنز چې نفل یک فرض یو که سنت المنز په تکبیر باندې المنز ته موږ داخلي گو کله چې موږ تاسو الله اکبر وایو او غوږونو ته ملاس ورور موږ تاسو المنز کې داخل شو په دې وخت کې موږ تاسو ته لازمی ده چې دنیا د دنیا جنجالونه ستونزې ټول هغه مشکلات تشوشونه چې لرو ټول باید پرېږدو مون چې کله وایو الله اکبر څه معنا الله پاک لوی دی یعنی تر هر څه الله پاک لوی دی او زه عاجز بنده الله پاک ته درېدلی یم زارۍ ورته کوم دعاګانې کوم چې الله پاک زما په ژوند کې بدلون راولي الله اکبر یعنی الله پاک له هر څه لوی دی په دې سره زه لمونځ ته داخل شوم په پیل کې مخکې له دې چې هر څه وایو موږ او تاسو وایو چې سبحانک اللهم وبحمدک وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك سبحانك اللهم يعني باكيدا إعراب تالرا سنگا باكيدا إعراب تالرا تسبيت سلعي تباكي سبحانك اللهم باكيدا لو إعراب تالرا وبحمدك أو تد الصفات لايقي يعني هر نيك صفات چي دي اسماء الحسنى چي دي نيك صفاتون چي دي دا طول ستادی ته لایق بل څوک په دې دنیا کې دومره د صفاتو لایق نه دی لکه جبار قهار او کریم او رحیم او غفور او د ټول صفاتونه تا ته ځانګړي دي یوازې ستادی بل داسې څوک نشته دی چې د دې صفاتو لایق ته یوازې د دې صفاتو لایق وتبارک اسمک او برکتی دی نوم ستا دا ستا نوم کې برکت دی زه چې ستا نوم کله اخلم ذکر د عبادت دی زړه ته مې پې سکون راځي په مال کې مې برکت پیدا کیږي په ژوند کې مې برکت پیدا کیږي په آل و عیال کې مې برکت پیدا کیږي ته ستا نوم برکت دی د برکته ډک دی زه چې کله ستا نوم اخلم عبادت کوم او ستا په عبادت باندې زما ژوند کې مال کې اولاد کې او هر څه کې برکت راځي و تعالی جدک او ستا شان ډېر زیات لوی دی یعنې داسې بل لوی شان ولا تسوك نشتا يوازي تي ولا إله غيرك أو نشتا عبادت ور بل تسوك پرتلتانا يوازي تي چه دا عبادت وري بل تسوك نشتا دي روس تدينة چه منغو تاسي سبحانك اللهم خلاص کو ورپسي بايت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووي اعوذ بالله یعنی زه پناه وړم الله پاک ته په الله تعالی باندې پناه وړم یعنی الله پاک ته د الله پاک مرسته غواړم د څه په مقابل کې من الشیطان الرجیم له شیطان رټلی شوي نه هغه شیطان چې زما او ستا په خاطر زما او ستا د نیکه په خاطر آدم علیه السلام په خاطر باندې له الله پاک له خپل درباره له درګاه نه وشړ ځکه چې د الله پاک حکم یې ونه منو ما زما او ستا نیکه آدم علیه السلام ته یې د سجده ونه کړله همدې خاطر باندې الله پاک وشړو اعوذ بالله د هر کار په پیل کې چې تاسو کله الله پاک ته پناه وړئ له شیطانه هغه کار به مو سپېڅلی وي او ډېر آرام وي کله چې تاسو لمونځ کوئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي له هر څه نه به مو ذهن راټولیږي او په لمانځه باندې به مو تمرکز ډېریږي په لمانځه کې به مو وسوسه نه وي په لمانځه کې به مو دنیایي تشویشونه نه وي خاص په حضور قلب باندې به الله پاک ته تاسو عبادت او لمونځ کوئ اعوذ بالله پناه وړم الله پاک ته من الشیطان الرجیم له شیطان راټلی شوي نه بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله شروع کوم په نامه د الله چې کله مې د الله په نوم شروع وکړه نو بیا څه دی زما لمونځ خوشو خوځو حتما باید پکې خو باید پوه شم چې څه وایم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د الله الرحمن چې عام ډول باندې په ټولو انسانانو باندې مهربان دی الرحیم چې په ټولو مسلمانانو باندې په خاص ډول باندې په مسلمانانو باندې مهربان او رحیم دی اعوذ بالله و بسم الله وروسته موږ او تاسې مکلف یو چې په لمانځه کې الحمدلله ووایو سورة فاتحه ووایو ځکه چې که من په لمانځه کې سورة فاتحه ونه وایو حدیث شریف کې راځي چې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب لمونځ نه دی د چا
نقبل المنز المنز ندى حساب هغتوكي سورة فاتحة ونلولي سورة فاتحة كي منغو تاسي ببايل كي وايجو الحمد لله رب العالمين الحمد طول استعيني خاص الله لردي رب العالمين چی پالون که روزی ورکون که ساتون که تنظیمون که در طول عالم یانو ده تقدیر تاکون که او بالاخره در طول عالم پالون که ده الرحمن چی پا عام دول بانه مهربان ده الرحیم پا خاص دول بانه یعنی پا حیواناتو پا نباتاتو پا کافر پا مسلمان پا طول بانه مهربان ده الرحیم پا خاص دول بانه مهربان دي لحد زياد مهربان دي مالك يوم الدين پالون كي ده ورزي ده جزا دي دل تا وس خبر رازي چه مونگ الله پاك تا وس راز و نياز شروع كو اياكا اي ربا خاص ستا نعبدو مونگ عبادت كو اياكا يعني لحر سنا مونگ بپرواشو خاص ستا عبادت كو وإياك أو خاص ستا يعني يوازي ستا نستعين مرستوالو يوازي ستا عبادتك وإياك نعبدو خاص ستا عبادتك وإياك نستعين أو خاص لتانا مرستوالو كلاتي من مرستوالو دا مرستا بتصد باراوالو اهدنا الصراط المستقيم اهدنا منتا هدايتك إلو يا ربا منتا لار وخايا اهدنا ممتا هدايت وكرا الصراط المستقيم دلاري نيغي كما لار دا هغلار چه دا اسلام لار دا هغلار چه مستقيم دا نيغ دا دا دينداري لار دا دا الله پاك لار دا كغوال پا كنشتا دا نيغ لار دا صراط الذين لار دا هغو كسانو كما لار لار مستقيم لار كما دا ده هغو کسانو لار ده صراط الذين ده هغو کسانو لار ده انعمت عليهم چه تا پی انعام کرده ده تا پا هغو بانده نعمتون ورولی ده چه ده اسلام نعمت ده خجون ده سکون ده آرامش ده ده نور طول شینب کی رازی ده نیغه لار ده غیر المغضوب نلار ده هغو کسانو چه تا پر غضب کرده ده هغه چې تا په قهر او غضب کړی چې بنی اسرائیل دی نور هغه مسیحیان دی نور هغه خلق دی چې ستاله لارې بلارې شوي دي او تا پرې غضبونه کړی دي ولا ضالین او نه لار د هغو کسانو چې تا په هغوی ګمراه کړي دي یا بلارې کړي دي کله چې مونږ او تاسې دغه الحمدلله ووایو په آخر کې لازمي ده چې آمین ووایو یعنی څه معنی چه ای ربا زموک دعا قبول کرد کرا چه مو الحمدلله خلاص که او تاسی لازمی ده پا منگو تاسی بانی چه ده قرآن کریم سو لند آیتونه چه منگو تاسو تاز دادی حقا ووایو مثلا قل هو الله احد قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق یا نور سورتونه چه تا قرآن نور زدهی طول هر برخه در قرآن راخلی چو آیتا حد اقل باید یو گد آیت یا دری کچنی آیتونه در الحمدلله و روستا او ویدا لازمی واجب ده از مولاندیز بدایی چه تاسی در قرآن کریم روستی لس آیتونه حفظ کهی که دیر نشه کوله حد اقل لس سورتونه باید حفظ کهی خل معنا سره که غالی در قرآن کریم در سورتونه د ورستۍ پاره یا د ورستۍ سپاره د سورتونو معنا او ژباړه زده کوي موږ مخکې دغه ترجمه کړې ده از ما په یوټیوب چینل کې شته ده فیسبوک باندې هم خپره شوې وه فیسبوک کې به درته لټول سخت دي په یوټیوب باندې پلیلیست تلی شئ هلته د قرآن کریم پښتو ژباړه ده چې موږ په تیره روژه کې هغه برنامه ثبت کړې وه هلته تاسو کولی شئ دغه د قرآن کریم ورستی لس آیتونه د هغې ژباړه هلته وګورئ دلته ما د نمونې په شکل قل هو الله احد یا سورت اخلاص راخیستې ده قل هو الله احد چې موږ او تاسې ډېر خلک همدا قل هو الله احد په لمانځه کې وایي قل ووایه هو الله احد الله پاک یو دی الله الصمد الله پاک بېنیازه دی هېچا پروا نه لري
او نه له چا تمه لري. لم یلد نه څوک ورڅخه زیږیدلی دی، ولم یولد او نه دی له چا زیږیدلی دی، نه له الله پاک نه څوک زیږیدلی او نه الله پاک څوک زیږولی دی. ولم یکن له کفوا احد، او هیڅ څوک د الله پاک سیال او شریک او کفو یا سیال نه دی. کله چې موږ او تاسو سورت خلاص کو مستقیم زور وکړو ته په رکو کې موږ او تاسو درې وارې سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم وایو. څه چې کله دا کلمات ادا کوم په دې معنی چې چیرې تاسو دغه تلفظ نه یې زده، د تلفظ یې ځان سره زده کړئ. سبحان ربی العظیم، سبحان پاک او سپېڅلی دی، ربی رب زما العظیم چې ډیر ستر دی، ډیر لوی دی، شان شوکت دی، قدرت دی، هر څه لوی دی. سبحان پاکی ده، پاک او سپېڅلی دی، ربی رب زما او ستا رب چې کله ته لمونځ کوې، ربی العظیم زما او ستا رب ډیر سپېڅلی، پاک او لوی دی. کله چې درې وارې موږ دا ووایو سمع الله لمن حمده، الله د ستایونکي خبره اوري. یعنی کله چې ته د الله پاک دغه ستاینه کې چې سبحان ربی العظیم، کله چې ته خپله پات رکونه ودرېدې بیرته همدا وایي چې سمع الله لمن حمده، واورید الله پاک د ستایونکي خبره، یا سمع واورید الله پاک، سمع الله واورید الله پاک لمن، د هغه چا حمیده چې ستاینه یې وکړه د الله پاک. ورپسې ربنا، ای رب زموږ، ولک الحمد، یا لک الحمد، تالره یوازې تالره دی تعریفونه، حمد، ثنا او ستاینې. ربنا، ای رب زموږه، ولک او ستا دپاره دی، ستا دی الحمد، ټول هغه ثنا او صفات او ستاینې چې دي. دې پسې مستقیم ځو سجدې ته. په سجده کې موږ وایو چې سبحان ربی الاعلى، پاک او سپېڅلی دی رب زما چې ډیر لوړ دی. سبحان پاکی ده، ربی رب زما لره، الاعلى چې ډیر لوړ شان او شوکت لري. دې نه وروسته موږ او تاسې ځو قعدې کې. یعنی کله چې مو سجده وکړه بیرته کېناستو، سجده درې درې ځله په سجدې کې مو دا تکرار کړو چې سبحان ربی الاعلى، پاکی ده زما رب لره، رازو کینو په اتحیاتو باندې. مثلا دا خو هر رکات کې تکراری کیږي. اوس رازو مونږه دا اتحیاتو کې، کله چې مثلا دویمه قاعده کې، اوله قاعده کې اتحیات تر نیمه وایو، تر اشهد ان لا اله الا الله خلاص شو، اللهم صلی نه وایو جګیږو. بله آخری قاعده کې موږ تاسې آخری قاعده لولو چې دواړه تکرارېږي، هغه څه چې ډېر تکرار شوي هغې نه هم مخنیوی کړی دی، د دې په خاطر چې پروګرام ډېر اوږد نه شي. التحیاتو، بیا ټول تعریفونه او ټول عبادتونه او ټول هغه څه چې ما په دې لمانځه کې وکړ یا زه یې کومه، لله خاص الله لاره دي. والصلاتو، او عبادتونه زما، لمونځ زما، و طیباتو، او دغه نیک کارونه چې زه کوم، نیکې خبرې چې زه کومه، او څه شی چې نیک دي، دا ټول د چا دپاره دي؟ الله پاک دپاره دي. التحیاتو، ټول تعریفونه لله الله پاک لره دي. والصلاتو، او عبادتونه، و طیباتو، پاکې خبرې، بیا چا دپاره دي؟ الله پاک دپاره دي. السلام علیک، سلام دی وي پر تا باندې، ایوه النبی، ای د الله پاک نبی. السلام، سلامتی دی وی په تا باندې، ایوه النبی، ای د الله پاک نبی. ورحمت الله، او پر تا باندې دی وی د الله رحمت، و برکاتو، او برکتونه د الله پاک په تا دی. السلام علینا، او سلامتی دی وی په موږ باندې. یعنی بهترینه دعا هغه ده چې په درود شریف پایل شي، د الله پاک په ستاینه، بیا درود شریف، بیا ځان ته دعا وکړي، بیا ټولو مسلمانانو ته دعا وکړي. چې ټولو مسلمانانو ته دعا وکړه، هغه ستا په حق کې مغه دعا قبلیږي. یعنی لمانځه، تحیات کې، قاعده کې دا ټول تکرارېږي، دغه د دعا اصول پکې ټول مراد کیږي. ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته درود پرې وایي، په ځان باندې سلامتی وایي، او په ټولو د الله تعالی په ټولو نیکانو بندګانو باندې
ته درود او سلامتی وای. السلام علینا، سلامتی دی وی په مونږ باندې، و علی عباد الله، او د الله تعالی په بندگانو باندې، ټولو بندگانو باندې، الصالحین چې نیکان دي. اشهدو، شاهدی ورکوم زه، الله اله چې نشته بل هیڅ د عبادت وړ معبود یا معبود الا الله مگر یو الله پاک دی، د عبادت وړ دی یو الله پاک، بل څوک نشته دی. و اشهد ان، او زه شاهدی ورکوم، موږ او تاسې هر ورځ د دې کلمې په ویلو باندې خپل ایمان تازه کوو. هر ورځ پنځه وخته په هر رکات کې یو ځل، په هر څو رکاتونو کې دوه وارې، قاعده کې یا دوه رکاتې لمونځونو کې یو وارې، په څلور رکاتو کې دوه وارې کینو، او همدا وایو چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله و اشهد و شاهدی ورکوم ان محمدا چه بی شک پرته له شک محمد صلی الله علیه وسلم عبده د الله پاک بنده ده و رسوله او د الله پاک پیغمبر رسول و استاد ده. ورپسې درود شریف. اللهم صل علی محمد، یا الله رحمت نازل کړه، درود نازل کړه علی محمد، په محمد صلی الله علیه وسلم باندې، په خپل خوږ او محبوب پیغمبر باندې، و علی آل محمد، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کورنۍ او آل باندې. کما لکه څرنګه چې صلیت تا نازل کړی دی دغه برکتونه او دغه درود او دغه ټول رحمتونه علی ابراهیم، په ابراهیم علیه السلام باندې، و علی آل ابراهیم، او د ابراهیم علیه السلام په کورنۍ او آل باندې، اولادونو باندې، انک بشکه ته چې ربا حمید مجید ستایل شوی او تمجید شوی یا لوی. اللهم بارک علی محمد، یا الله برکت نازل کړه پر محمد صلی الله علیه وسلم باندې، و علی آل محمد، او د محمد صلی الله علیه وسلم په آل و اولاد باندې، دغه په کورنۍ او نورو یارانو باندې. کما بارکت لکه څنګه چې تا برکت نازل کړی و علی ابراهیم، په ابراهیم علیه السلام باندې، و علی آل ابراهیم، او په آل د ابراهیم علیه السلام باندې. انک حمید مجید، بېشکه ته چې ستایل شوی او لوی یې. اوس نو راځو اخري دعا ته، بهترینه دعا. اللهم ربنا، ای رب زموږ، آتنا، راکړه موږ ته په فی الدنیا، په دنیا کې حسنه، نیکی، ښه ژوند، و فی الاخرت، او راکړه په آخرت کې موږ ته حسنه، نیکی. یعنی د مسلمان ځانګړنه دا ده، د مؤمن چې دواړه غواړي، هم دنیا غواړي هم آخرت غواړي، خو کافر یوازې دنیا غواړي، آخرت نه غواړي. بیا په دوی ته په آخرت کې هیڅ برخه نشته ده. وقنا عذاب النار، او وقنا، او وساته مونږ عذاب النار، اور د دوزخ نه. کله چې دا مونږ خلاص کو، السلام علیکم و رحمت الله، سلامتی او د الله رحمت دی پر تاسو. السلام علیکم و رحمت الله، دو طرف ته سلام ګرځو، زموږ استاد لمونځ خلاص شو. ان شاء الله دا زده کړئ، تاسو به هر ورځ لمونځ خوند اخلي. کله چې لمانځه نه فارغېږئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه طریقه دا وه چې یو وارې به الله اکبر وایو، بیا به درې وارې استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله وای. کله چې بیا دا خلاص کړو، بیا به ویل چې اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، دا به وای. بیا به فرض لمانځه پسې وروسته که څوک یو وارې، هر فرض لمانځه وروسته یو وارې آیت الکرسی حتما وای. حدیث شریف کې راځي چې کله فرض لمانځنه وروسته تاسې آیت الکرسی وای، که د بل لمانځه پورې تاسې له دې دنیا رحلت کوئ، وفات کیږئ، یا مؤجل راځي، مستقیم به جنت ته ځئ. استغفر الله څه معنا؟ زه د الله نه بخښنه غواړم. استغفر الله، الله نه بخښنه غواړم. استغفر الله، الله نه بخښنه غواړم. الله اکبر، الله پاک لوی دی، یو ځل بیا وای. اللهم انت السلام، ای الله ته سلامت یې، سلامت ستا نوم دی، ستا نوم سلام دی. تا ته چې چا پناه در وړه، هغه سلامتی ترلاسه کوي. ومنک السلام، او سلامتی ستا له اړخه ده، ستا له طرفه سلامتی ده. که موږ سلامتی ترلاسه کوو، هر څه چې هغه ستا له لورې موږ ته راځي. تبارکته
تد برکت تختنیه یا ذل جلال والاکرام اید لوی عزت او وقار تختنیه.